تاسو چې نسوار مباح دي چې مباح دي او دومره خشې دي نو شونډه کې ولګ دي حلوا ته جوړه کوم مرکز ته ورسوه وی خوره تیرې کده خیرن بچیا او دا کم سړی چې نسوار کوي زبې زنانو ته وایم او خواتین اسلام دی خاوندانو سره مکمل لاک ڈاؤن وکړي لاک ڈاؤن توجه اور د منشیات په خاتمه کې او د آیس په خاتمه کې حکومت سره تعاون کوو ان شاء الله زه د خیبر پختونخوا سوشل میډیا ولدا جدا کلپ غواړم زه د خیبر پختونخوا آی جی پی سر معظم جاتا سلام عقیدت پیش کوم چې د منشیات او خاتمه د پاره الټ فورسز اقدام وکړ اور ان قریب هغه وخت را نږدې الله به خیبر پختونخوا د منشیاتو نه پاک کړي ان شاء الله العظیم مونږ د منشیاتو خاتمه کې حکومت سره تعاون هم کوو او حمایت هم کوو کوو به ان شاء الله کوو به ان شاء الله او د چرسو د پوډورو اډیبا د پولیس په نوټس کې څوک راولي لا سوچت کې لا سوچت کې مولوی صاحب تاسو لا سوچت کې جمله مې مسنه خراب شو لا سوچت کې چرسو پوډورو اډیبا د پولیس په نوټس کې راولو د چا لا څخه دا به ټیک چرسي نه ته ګوردا پکې سودي د دې کوریج وکا کوریج والا د دې کوریج وکا د دې کوریج چې لاس د چا خطرې دا غزو دا میدان تبر توجه منشیاتو خاتمه غواړي کنه غواړي آیس ختمول غواړي کنه غواړي چرس پودر ختمول غواړي غواړي د معاشره بقا غواړي معاشره پاک غواړي د منشیاتو خاتمه غواړي د آیس خاتمه غواړي اور سرګټو کیسه کمال شته کم کسان چې سکی لګ ماته متوجه شي چې بیا دوه د درې درې ډبیس کې تیرې پای دی پکې ما خوشحال خان یونیورسٹی کې بیان کو ما په یونیورسٹی کې توجه فزکس کیمستری بیالوجی سائنس اور ٹیکنالوجی باندې سٹوڈنٹانو توجہ کتابو نشتا لائبریری کی پا حدیث باندې تفسیر باندې سیرت باندې کتابو نشتا ٹول جواب را کے لائبریری کے داسی کتاب شے داغی ٹاپک اور ہیڈنگ عنوان دای سرگٹ کے فوائد شتا پدی چا کتاب لکھلی ایسا کوئی رائٹر ہے چے دا سرگٹ و پزائل سرگٹ شتا ز پزائل سرگٹ نہ منم ز الحمدللہ پزائل اعمال منم پزائل اعمال منم توجہ سرګټو کې څه پیدا شته نو ولیس کې پوزې نه د لوګي راوزي خولې نه د لوګي راوزي خبرې د پیغمبرانو کې خبرې د اسلام کې خبرې د پښتنو کې خبرې د غیرت کې او واسي لوګي د کم پیغمبر کم صحابي توجه خولې نه لوګي راوته چې ته لوګي راو باسي توجه توجه سرګټو کې څه کمال شته خولې نه د لوګي راوزي پوزې نه د لوګي راوزي دا ستا خوله ده پوزه ده کده ریل گاڑی سلنسر دی اکسلیٹر پریدا ما ته او کسوی سیرگٹو کی دیر ماہیری ما ته چا چا سکا مال در کی دی ما ته زپا خلی لگی رو باس میں دا ٹول رو باسی تاکہ سکا مال دی وی زپا پوزم لگی رو میں دا ٹول سیرگٹو والا رو بای تاکہ سکا مال دی ما ته مفتی صاحب زپا غگونم لگی رو باسا ما ته پا دی شاما ٹونگ دیم لگی رو باسا لخیرن بچیا تبا لگی رو باسی و لگو یو دم راکے یو دمون لراغلی توجہ اور ما په کراچۍ کې پان والا په بدو بدو واغست ما دلته په کلا خلک پان خوري جا واخوري ما واخوري ما واخوري توجه مولوی صاحب خپکی کما تاسو څنګه ویل چې نسوار مباح دي دا غزو دا میدان تر میدان تشه تاسو چې نسوار مباح دي چې مباح دي او دومره خشې دي نو شونډه کې ولګ دي حلوا ته جوړه کوم مرکز ته ورسوا وی خوره تیرې کده خیرن بچیا او که ته خپکی کې چې مفتی صاحب دا مو وایا نو حلوا ته جوړه کوي په لړ پلیټ په توخره دویم پلیټ په مجبورې د وجه او تاسو راقیدت د وجه زه خورم ان شاء الله څه کمال دي تاوی مباح دي زما تعلق سوشل میډیا سره توجه زم نسوار د مسواک ضد دي نسوار د مسواک مسواک سره خلو مسواک سره خلو او نسوار سره خلو او په دلیل کې د پېښور د 400 یو جید عالم شهید اسلام حسن جان شهید رحمت الله فرمایل وې په کل کائنات کې لومبه چې د نسواری نسوک نفرت کوي وې خزت نفرت کوي زم چې د سردا خزه او ان شاء الله لګ وخت به په سوشل میډیا باندې یو کلیپ ورکوم او دا کم سړی چې نسوار کوي زبې زنانو ته وایم او خواتین اسلام دی خاوندانو سره مکمل لاک ډاون وکي لاک ډاون توجه تایم مباح دی زم دادا مسواک زد دی سیرت سٹڈی کا قرآن سٹڈی کا حدیث سٹڈی کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر جی جب گھر میں داخل ہوتے مسواک فرماتے نسوار نہیں فرماتے نسوار کے دادا نسوار و پیسے دا اولاد بچوں پر ایجوکیشن ہو لگوا دادا سرگٹ پیسے دادا بچوں پر تعلیم کاپی والا واخلا قلم بال پین واخلا قرآن شریف سپارہ نورانی قاعدہ واخلا دا پیسے پر مدرسہ لگوا توجہ
کم پلار چې زوله پیسې ورکی ور شمال سرګټ راوړه دا پلار د زوی مستقبل جوړی ک تباکی زر دروایا جوړی ک تباکی ته د اولاد بچون به د خاطر رستم او کی مرداره کی مبتلا توجه بایکار دی انشاءالله بایکار دی انشاءالله دا خرافات پریږدو خرافات دی ټول خرافات دی دا تبذیر کی راضی مار لویم یو چونډه نسوار کی دا مار د باندې کړت کړي دی تکې مړ کې تاسو شي چې دا پزولیات دا دینه بایکار بکو انشاءالله زما مسواک گاڑی کې راکه مسواک چا سره دی راکه مسواک چا سره زما مسواک گاڑی کې دا خیر خیر ته مولیان توجه خبرې به نقد نقد کو او توبه به نقد نقد او بس ارادو کسې به نکو څنګه پېښور کې هغه دوه زیروګانو نقد توبه وکړل نو سبیل نشم توجه توجه نقد توبه وکړل نقد توبه بس توجه مسواک اخلي کنه سوار اخلي اوایا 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 اور خبر لگرانه د فارسانه کې مسواک ورځوي کنه سوار ورځوي پزور وای ماشومان आवाज راکه څو ورځوي څو ورځوي را واخلې ورځوي زه ګیټ بندوم تلاشی مخلم تړ کې سوي او ورځوي راواله دا دیوال یو خبل خوله یو خبل خوله الله پاک قران پاک نبی پاک نبی پاک درود پاک اللہ پاک دی بدن پاک واڑی لباس پاک واڑی عقیدہ پاک واڑی نظریہ پاک واڑی سوسائٹی دا منشیات نہ پاک واڑی خلد نسوارونا خلد نسوارونا خلد نسوارونا پریدا دا مرداری پلیتی کینسر تے جڑے گی کینسر سٹوڈنٹان پس یونیورسٹی کے آئس پیشن کے طور پر ندیب نبا بھائی کاٹ کے انشاءاللہ کو بے انشاءاللہ اور دیر زر اعظم کن لگ سبارو کا پب جی وا